د افغانستان اسلامي امارات وایي چې د نړیوالې ټولنې له لورې ترسره کیدونکې بشري مرستې به په شفافه توګه تر اړمنو کسانو ورسیږي. نن په کابل کې د اسلامي امارات د ګڼو وزارتونو د چارواکو تر څنګ د ملګرو ملتونو او د یو شمېر نورو نړیوالو خیریه موسسو استازو په یو غونډه کې په افغانستان کې پر روان بشري ناورین او اړمنو کسانو ته د مرستو د رسولو په برخه کې د شته خنډونو د هواري په مخه یو خبري ناسته ترسره کړه. په دې ناسته کې د اسلامي امارات اقتصاد وزارت سرپرست قاري الدين محمد حنیف د ملګرو ملتونو او نورو موسسو استازو ته یو طرح وړاندې کړه چې د نوموړي په خبره په عملي کېدو سره به یې په ټول هیواد کې اړمنو کسانو ته مرستې ورسیږي. حنیف زیاته کړی چې افغانان اوس مهال له پراخ بشري ناورین سره مخ دي او نړیواله ټولنه مسؤلیت لري تر څو د افغانانو لاسنیوی وکړي. طرزالعمل هماهنګي مساعدتهای بشري توسط کمیته تخنیکی تنظیم گردیده. این کمیته با همکاری وزارت عبور مهاجرین و عودت کنندگان، وزارت بازسازی و اکشاف دهات، وزارت شهدا و معلولین، وزارت صحت عامه، ریاست عمومی جمعیت افغانی سرمیاشت و وزارت دولت در عمر رسیدگی با حوادث به منظور تأمین شفافیت و عدالت و توزیع عادلانه کمک های بشردوستانه به مستحقین، تثبیت ساحات آسیب پذیر، گزارشگیری از فعالیت مؤسسات غیر دولتی و دیگر امور مرتبط در سطح مرکز و ولایات فعالیت بنمایند. د کډوالو چارو وزارت معین ارسله خان خروټي وویل چې تر دې مهاله له افغانستان سره شوې بشري مرستې تر اړمنو کسانو رسېدلې دي او هڅه به یې دا وي چې په دې برخه کې لا روڼوالی رامنځته کړي. د مهاجرینو وزارت په دې باندې کار کوي چې په افغانستان کې په 14 ولایتونو کې ډیټابیس په آنلاین توګه سره فعال کړي، هغه مرستې چې افغانستان ته راځي او په بشري برخه کې توزیع کیږي د دې ټولو دغه تفصیل ته نړیوال او افغانان لاسرسی ولري. په یادغونډه کې د یونما عمومي رئیس اکبروف وویل چې ملګرو ملتونو تر اوس مهاله پورې زیاتې بشري مرستې له افغانانو سره ترسره کړې دي او هڅه کوي چې دلته د روان وضعیت په کنټرولولو کې خپل کارونه لا چټک او بشري مرستې زیاتې کړي. په تیرو شپږو میاشتو کې د ملګرو ملتونو د مرستندویه بنسټونو له لورې د پام وړ مرستې له افغانانو سره ترسره شوي دي او موږ په ټول توان سره هڅه کوو دلته د روان بشري ناورین د مخنیوي لپاره خپل کارونه لا چټک او بشري مرستې پراخې کړو. د یادونې وړ ده چې د افغانستان د سرپرست حکومت او نړیوالو موسسو له لورې دا غونډه پر داسې مهال ترسره کیږي چې په دې وروستیو کې د بشري مرستو پر ویش د خلکو نیوکې زیاتې شوې وي او ویل کېدی چې یادې مرستې اړمنو کسانو ته نرسیږي.